السلام علیکم ګرانو قدرمنو کتونکو استاذ ورور سجاد علی اخونزاده دا وخت موجود یم په لاهور بادشاہی مسجد ته تاسو کتلی شئ ډیر ښایسته لوکور کې ډیر ښایسته او ډیر تاریخي ځایګیرې ده بادشاہی مسجد دا کمبار چمن چې دی دا هغه دی ګیر چاپیره تاسو کتلی شئ لیدلی شئ دننه به هم تاسو دې مسجد ته بوزو دا ډیر تاریخي مسجد دی او لاہور کی واقع ہے بادشاہی مسجد مخ کی بجو نا تس تو بدا خایو ان شاء اللہ تس و بڑی زیاد خوخشی آنا نے بھی لاکھ ان شاء اللہ لمنگ سر وہ سہی کی قدر منو دا بادشاہی مسجد تس و گورائی ڈیر زبردست ڈیر خیستہ ماشاء اللہ تبارک و تعالی دا دن چوتنا ورزی دا غزیګه دا پونه ته خطرې کوشش کوجې د دن نه لاړ شو تاسو ته دا وخی ومنګ سر راځي حاجی بادشاہی مسجد لاهور دی راځي چې تاسو دن نه بوزو تا کې چې پیرا ډیر بیوټیفل وی دا پونه دی راي ها جی قدر مونږ کتونکو دا بادشاہی مسجد دی تاسو دې دا کوم غټواله دا کته شي ډیر لوی مسجد دی ماشاءالله او دا یو تاریخی مسجد دی جی دا وګورئ یقینا دا ویډیو به ستاسو خوښ شوی وي مزید نورې ویډیوګانې به هم تاسو ته ښیم انشاءالله تعالی دا جی قدرمنو کتونکو مونږ په لاهور بادشاہی مسجد کې موجود وو دا ویډیو تاسو وګټه دلته کې زما سره حیدر دی اختر او خالد باچا علیفزادہ را سره موجود دا منگ ملګری ټولو نن راغلی بادشاہی مسجد لاہور ته یقینا چې دا ویډیو استاد خوښ شوی او ان شاء الله چې مخکې ملګرو سره شریک کړئ ډیره مهرباني.